CapCut اپلیکیشن کې کوم چې ما تیر ویډیو کې تاسو ته لینک درکړی و هغې کې کوم پرابلم چې راتللو کله به چې تاسو سټوري ورکړه ورته AI سټوري میکر کې هغې به هلته ساین ان غوښتل وګورئ جنریټ به نه چې وکړي سټوري نه وروسته تاسو ته وایي چې اکاونټ ساین ان کړه خو چې کله تاسو ټیک ټاک نه اکاونټ ساین ان کوئ یا هم ساین ان وذ جیمیل یا فیسبوک یا هر لار نه چې تاسو ساین ان کوشش کوئ نه کیږي ساین اپ وذ ایمیل هم نه کیږي دلته د دې د مشکل د دې پرابلم د سلوشن کوم مشکل حل لاره د هغه زه نن په دې ویډیو کې تاسو ته ښیم کوشش وکړئ ویډیو موږ سره تر اخره وګورئ صحیح ده کله چې دا مشکل ما حل کړو هغې نه وروسته تاسو کتلی شئ AI سټوري میکر ته کوم سکرپټ و ما لیکلی و سټوري هغه مې ورکړه او جنریټینګ شروع شولو هغې نه وروسته تاسو کتلی شئ په همدې CapCut کې ما هغه کوم سکرپټ راواخیستلو او دلته د زه په ویډیو جوړوم AI ویډیو هم تاسو جنریټ کولی شئ 15 سیکنډه بالکل فری دلته تاسو کتلی شئ ویډیو جنریټینګ هم شروع شولو یعنی د دې کوم مشکل چې و هغې حل لاره ما پیدا کړه په دې ویډیو کې تاسو ته مکمل سټپ بای سټپ پروسس ښیم دا ګورئ ویډیو به زه ایکسپورټ کړم په دې کې تاسو AI ویډیوز هم جوړولی شئ 15 سیکنډه AI سټوري میکر هم تاسو ویډیو جوړولی شئ پکې موږ سره اوسئ ویډیو کې السلام علیکم په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او صحتمند اوسئ ملګرو ما پرون ورځ یو ویډیو جوړه کړې وه ما تاسو ته ویلي چې هاو ټو کریټ فری انګلیش کانټینټ ویډیوز فار ټیک ټاک اینډ یوټیوب په هغې کې ما تاسو ته CapCut ورژن درکړی و هغه ورژن زیاتو کسانو ډاونلوډ کړو ما ته په واتساپ کې میسیجونه کول چې دا ویډیو نه جوړوي اکاونټس لوګین غواړي او اکاونټ نه لوګین کیږي نو ویډیو کې تاسو ته زه نن طریقه ښیم چې په هغې کې به تاسو څنګه یو اکاونټ لوګین کوئ هغې نه وروسته تاسو پکې جنریټ کولی شئ ویډیوز نو که چېرته په چینل کې نوي یئ زموږ چینل ته سره ضرور سبسکرایب کړئ ویډیو د سره لایک کړئ نوټیفیکیشن پې ضرور آن کړئ تر څو هر وخت زموږ د نوې ویډیو اپډیټ تر تاسو په وخت در ورسیږي ورځو مکمل د دې پروسس درته ښیم ګورئ ملګرو ما تاسو ته دغه CapCut ورژن درکړی و خو کله چې په دې کې تاسو اکاونټ نوي ساین ان کړئ دلته ویډیو نه جنریټ کوي په خپل ټلیګرام چینل کې ما تاسو ته لینک درکړی دا تېرې ویډیو کې ما تاسو ته په ډسکرپشن کې لینک درکړی و کله چې لینک به مې وکړئ زما ټلیګرام چینل ته به تاسو راوړي او دلته تاسو کتلی شئ CapCut 15.6.0 پرو دلته نو لوګین لیکلی ده خو دا لوګین ضرور ده صحیح ده دلته چې راغلی په دې CapCut نوم باندې به وکړئ CapCut 15.6 همدې ویډیو په ډسکرپشن کې مې لینک درکړی که فیسبوک کې ګورئ فیسبوک کې تاسو په اول کمنټ کې دا لینک تاسو زما د اول کمنټ نه اخیستلی شئ ټلیګرام دلته چې راغلی دی باندې وکړئ ډاونلوډ به کړئ کله چې ډاونلوډ کړئ دا به انسټال کړئ دا CapCut ښه همدې ځینه چې څنګه مو انسټال کړو ملګرو انسټال کېدو نه وروسته به تاسو دغه CapCut فایل همدې ټلیګرام چینل نه زما دلته تاسو خوا کې ورسره کتلی شئ 3 ډاټ درکړي دا به زه ډن کړم ما سره مخکې نه انسټال و بیا مې انسټال کړو 3 ډاټ ګورئ په دې به وکړئ د CapCut سره خوا کې بیا به تاسو سیف ټو ډاونلوډ نو دغه فایل به تاسو د موبایل فایل منیجر ته لاړ شئ او هر وخت یې هغه ځینه بیا اپډیټ کولی شئ ځکه د CapCut کې یو مشکل ده 3-4 ورځې بعد دا نه خلاصېږي فایل منیجر ته ځئ او هغې ځینه اپډیټ انسټالیشن بیا اپډیټ کوئ بیا به کار شروع کوئ اوس راځم CapCut ته همدغه ورژن ده دلته راځم او زه ChatGPT نه یو سټوري راخلم ګورئ فایل ما دلته ډاونلوډ کړو ما سره په فایل منیجر کې دا وګورئ کله چې CapCut کار نه کولو نه خلاصېدلو راځئ فایل منیجر ته او دې ځینه بیا انسټالیشن اپډیټ کوئ بیرته به در سره CapCut خلاصېږي هغه مشکل به مو په دې طریقې سره حل کیږي صحیح ده آل ټولز ته راځم او دلته AI سټوري میکر ته اول زه راځم په دې کې ګورئ زیاتو کسانو ته دغه مسله و دغه مشکل و کله به چې دوی AI سټوري میکر ته راغلل ویډیو به یې جوړوله نو زه ChatGPT نه یو سټوري راخلم او تاسو ته د دې کوم پرابلم چې ده هغه هم ښیم او دا چې بیا زه حل کوم هغه به هم تاسو وګورئ چې پرابلم څنګه حل کیږي صحیح ده مشکل دلته تاسو ویډیو هم جوړولی شئ دواړه درته ښیم نو سمپل اول راځم AI سټوري میکر ته ChatGPT ته ځم او ChatGPT نه زه یو پرامپټ راخلم یو سټوري لیکم کله مې چې سټوري ChatGPT کې ولیکله نو هغه سټوري دا دی ما ته ChatGPT یو سټوري لیکي مثال تاسو ته درکوم صحیح ده دا سټوري زه دې ځینې کاپي کوم کله مې چې دا سټوري دې ځینې کاپي کړله راځم همدغه CapCut ورژن ته او دلته زه د کریټ سټوري میکر کې دا ورته پیسټ کوم دلته ریلسټک انتخابوم وایس انتخابوم او وایس سلیکټ کېدو نه وروسته دلته زه ټیک ټاک ریشو سلیکټ کوم نو دا د ټیک ټاک ریشو مې سلیکټ کړه ډن باندې وکړئ کوم جنریټ باندې وکړئ کوم کله چې جنریټ باندې وکړئ کوم ما ته وایي چې ساین ان شه لوګین وذ ټیک ټاک باندې چې کله وکړئ کوم نه لوګین کېږي تاسو ته به هم همداسې وي ساین ان وذ ګوګل هم نه کېږي ساین ان وذ فیسبوک هم نه کېږي او کله چې ساین ان وذ ایمیل وکړئ لاندې ساین اپ باندې بیا وکړئ هلته اکاونټ هم نه ساین اپ کېږي انټرنیټ کنیکشن ایرر راځي دې لپاره به تاسو یو براوزر ته لاړ شئ مثال کوم براوزر ته راځم او دلته به تاسو ولیکئ CapCut ساین اپ صحیح ده براوزر ته به راشئ وبه لیکئ CapCut ساین اپ اول صفحه کې تاسو کتلی شئ CapCut
capcut.com/sign up په دې لینک به اوکې وکړئ او CapCut کې به دلته تاسو ایمیل نه ساين اپ کوئ. اخره کې وګورئ کنټینیو وذ ګوګل یا کنټینیو وذ ټیک ټاک دا مه کوئ. په اخره کې تاسو وګورئ ایمیل اډرس، دلته به وګورئ انټر ایمیل. په انټر ایمیل کې به تاسو خپل یو ویلډ ایمیل اډرس ولیکئ چې تاسو ته ویریفیکیشن کوډ درځي. صحیح ده، کوم چې تاسو ویلډ ایمیل اډرس دا به ولیکئ او کنټینیو باندې به اوکې وکړئ. کله چې ویلډ ایمیل اډرس ولیکلو کنټینیو مو سلیکټ کړو، دلته تاسو ته پاسورډ غواړي، دلته به خپل یو پاسورډ ورته ولیکئ. صحیح ده، پاسورډ مو چې کله ولیکلو نو دلته یو پاسورډ لیکم ورته. پاسورډ نو وروسته به تاسو لاندې چک مارک لګوئ یا نه لګوئ، تاسو به د CapCut په اړه نوټیفیکیشن درځي. زه نه غواړم ساين اپ باندې به اوکې وکړئ. کله چې ساين اپ باندې اوکې وکړئ ځان سره به سیو کړئ، ډیټ اف برث ورته سلیکټ کړئ. دلته باید تاسو 18 کلونو عمر زیات وي. صحیح ده، نو ډیټ اف برث سلیکټ کړو، نیکسټ باندې اوکې کوم. کله چې نیکسټ باندې اوکې وکړم ماته وایي چې کنفرم یور ایمیل. نو کوم ایمیل چې تاسو ورکړو هغه ایمیل به خلاص کړئ. هلته به تاسو د CapCut د خوانه ویریفیکیشن کوډ درغلي، دا به زه ریفریش کړم. دا وګورئ ویلکم ټو CapCut. نو دلته به راشئ دغه یور ویریفیکیشن کوډ ګورئ، دا به ځان سره نوٹ کړئ یا به کاپی کړئ او را به شئ په دې کې به دا ویریفیکیشن کوډ ورته ورکړئ. کله چې دا کوډ ورکړلو دلته وګورئ تاسو ایمیل به هم دلته کنفرم شي، اکاونټ به هم دلته تاسو ساين اپ شي، یعنی په CapCut کې به تاسو اکاونټ جوړ شي. دا وګورئ یو آر ساين اپ. نو گو بیک باندې اوکې کوم. دلته زموږ اکاونټ جوړ شو. اوس راځم CapCut اپلیکیشن ته. CapCut اپلیکیشن ته چې راغلی ساين ان وذ ایمیل به اوکې کوي. په دې کې ګورئ ښه، کله چې دلته ساين ان وذ ایمیل اوکې کوي نو دلته تاسو نه هغه ایمیل باندې چې تاسو دلته CapCut کې ساين اپ وکړئ ایمیل او پاسورډ به ولیکئ. دا تاسو ته نه ښکارېږي ځکه دلته دا سکیورټي ریکارډینګ کې نه راځي. ایمیل او پاسورډ به ورکړئ او لاندې به ساين ان باندې اوکې وکړئ نو تاسو اکاونټ به ساين ان شي. صحیح ده، په دې طریقې سره کله چې ساين ان شول تاسو ویډیو به جنریټ کیږي. کوم چې AI سټوري میکر دا پاګه کې به تاسو ویډیو جنریټ کیږي. دا به کینسل کما ځکه جنریټینګ روان شولو، ویډیو جنریټ کیږي. هغه وروسته به ما تاسو ته په اوله ویډیو کې طریقه خودلې واغه کتل شي. د ویډیو په ډسکرپشن کې مشتره، په آی بټن کې مشتره چې څنګه تاسو ویډیو پکې ایډیټ کولای شئ، څنګه هغه ویډیو جوړولای شئ. انګلیش کانټینټ هم تاسو ته خودلې و طریقه. صحیح دا غي ویډیو کې کتل شي، پرون ما اپلوډ کړی و. دا به کینسل کم. په دې کې تاسو بس چې څومره ویډیوز غواړئ انلیمیټډ ویډیوز جوړولای شئ. دا طریقه شوله. صحیح ده، اکاونټ ته راځم، پروفایل تلته ګورئ می ته راځم. می کې تاسو خپل پروفایل کې تر شئ. موږ سره پروفایل ساين ان شولو. دا وګورئ د زما پروفایل شولو. په دې طریقې سره به تاسو په دې CapCut ورژن کې اکاونټ ساين اپ کوئ او بیا دلته ساين ان کوئ په اپلیکیشن کې. کله چې ساين ان کړلو نو AI سټوري میکر به هم تاسو سره کار کوي او هغه سره سره AI ویډیوز به هم تاسو جوړولای شئ. AI سټوري میکر مې تاسو ته وښودل، دا به کینسل کم. AI ویډیوز ته راځم. AI ویډیوز کې زه مغه کوم سکرپټ چې ما لیکلو ویډیو کتا سو هر سکرپټ ورکې په ChatGPT نو مغه ویډیو به تاسو ته جوړي. دلته VO31 VO3 15 سکند ویډیو تاسو هر یو جوړولای شئ. سکرپټ ورته ورکئ، تاسو به VO3 انتخاب کړئ، دلته به ایکسپیکټ ریشو انتخاب کړئ، 15 سکند به انتخاب کړئ. ډیوریشن ځکه که 10 سکند تاسو سلیکټ کړئ، په 10 سکند کې تاسو ته وایي چې تاسو پرو واخلئ. دا CapCut پرو نه ده، خو دا چې کله تاسو ساين ان کوئ په دې کې ډیر فیوچر د پرو تاسو ته ان کیږي. صحیح ده، تاسو ته نو 15 سکند زه ورته سلیکټ کوم، 15 سکند ویډیوز به موږ ته جوړئ. دا تاسو کتل شي جنریټینګ شروع شول. دلته به ویټ ورته وکړئ، تاسو به 15 سکند ویډیوز تاسو د سکرپټ مطابق، تاسو د پرومپټ مطابق کوم پرومپټ چې ورکړئ مغه ویډیو به تاسو ته جوړئ. نو دا سي ډیر ویډیوګانو 15 سکند جوړوي، هغه په CapCut ایډیټر کې سره یو ځای کوي په هر یو ایډیټر کې او هغه تاسو 1 منټ پلس ویډیو هم جوړولای شئ. سټوریز تاسو په دې طریقې سره ویډیو سټوریم جوړولای شئ. ملګرو دغه CapCut او دغه چې کوم پرابلم وو دغه سولوشن مې درته وښودلو. ویډیو مې کې جوړ کړل، اکاونټ مې کې ساين ان کړو، ساين اپ مې کړو. په دې طریقې سره تاسو هم کولای شئ. په دې هیله ویډیو مې خوښ شوی وي، ضرور ویډیو د سره لایک کړئ، ملګرو سره شیر کړئ ترڅو هغه هم د دې ویډیو نه ګټه واخلي. تر بلې ویډیو پورې په لوی لا مسپارم. خدای پامان.